منه چې نیم مولا وم خو اوس سندرې وایم منه چې نیم مولا وم خو اوس سندرې وایم خطا مې ستا په مینه کې ایمان دی په قسم چې قاضي صاحب زه قاتل یم د قاتل به څه سزا وي قاضي صاحب زه قاتل یم د قاتل به څه سزا وي او وژل یې ما په خپل ارمان دی په قسم چې مننه قاضي صاحب زه قاتل یم د قاتل به څه سزا وي قاضي صاحب زه قاتل یم د قاتل به څه سزا وي او وژل یې ما په خپل ارمان دی په قسم چې مورا نظم دی سرلی کې دی چې سل په سله د شتګرد یم بس یو لفظ د ذهنونو کې له ډېر عمر تاویږي خو تر ننه چا په جار او برملا واضحه نه کړو پس له ښه ډېره تحقیقه زه په دې به نن ګویا شم سړی ولې د شتګرد شي زه په دې شونډې پرانیزم د دنیا د کتابونو په دې باب کې نچوڼ دا دی چې مظلوم برداشت د ظلم نه منکر شي د شتګرد دی ډېر ماضي ته پسې نه ځو حال به لږ مطالعه کړو پرون روس په افغان راغې مخ د امن یې بدرنګ کړه هم تاجک وزبق قازق او ترکمن یې لولهان کړه بې ګناه 1.5 میلیونه افغانان یې شهیدان کړه مننه بې ګناه 1.5 میلیونه افغانان یې شهیدان کړه روس نن هم اسکغړی دی د شتګرد افغانستان شو یا عراق ته امریکا خو د خپل زور په بنیاد راغله هلته یې داسې چارې وکړې انسانیت یې شرمنده کړه عراقیان یې د شتګرد کړو بش د امن مډال یوړو یا یې خپلې ماڼۍ ړنګ کړي صدر صاحب یا یې خپلې ماڼۍ ړنګ کړي لاس یې پاک په اسامه کړو بیا د یو سړي تر مخې ړنګ همه افغانستان کړو یا نظر تر فلسطین کړه چې وطن د انبیاو دی هلته هم یهود لیوان دي د مسلم په غوښو پای که برما که چیچنیا ده خو مظلوم به د شتګرد وي خو ظالم چې کافر دی بیا د امن مډال یوسي که کابل دی که بغداد دی که غزه ده که کشمیر دی پکې وینه د مسلم بلا ارزانه ده بهیږي که کابل دی که بغداد دی که غزه ده که کشمیر دی پکې وینه د مسلم بلا ارزانه ده بهیږي څوک چې ظلم او د جبر نه انکار وکړي راپاڅي نړیوالي د باغي او د شتګرد په نامه مړ کړي که یهود دي که هینود دي که ملحد که صلیبیان دي که یهود دي که هینود دي که ملحد که صلیبیان دي ټول کفار په یو طرف دي د مسلم نسل کشي کړي دا یو لویه منصوبه ده او موږ خپل لاس و ګریوان یو اتفاق او اتحاد شي رابیدار شي یو جسد شي بیا دا یو اعلان پکار دی د دنیا کفار واورئ که همت د شتګردي وي که جرت د شتګردي وي که غیرت د شتګردي وي که عزت د شتګردي وي یا له ظلم او له جبره بغاوت د شتګردي وي یا مسلم او د مسلم کا اخوت د شتګردي وي یا قرآن او د حدیث کا محبت د شتګردي وي نو بیا واورئ بې له ډاره برملا ویم بس دا زه فخر افغان بیا سل په سله د شتګرد یم